سنگارو کی شوی ستاد خوشاله شاد پروت دے نن ستاد جہاں خودے دے خبر دے دستا لمن کی لریت حیاء ریچہ زمونگا ایک یو نازولی لردہ بس دا سی اگنائی چی زمونگ دا ٹولو خوشالے یو بل سر تڑلی دی تاسو فکر مکوی لا داغی عمری سدے اسیم پا نازنو لوی شوی ما شومان لگ شان تودا حوام نشی برداش کولے کلا نچی اغا پیدا شوی داغی ہر خواہش ہر ارمان ما پورا کڑے دا ہر خواہش دا ہر ارمان پورا کولو نتیجہ دارا ہوا تا چی اغی کی دا کمپرومائز کولو عدد بالکل ختم شو کم سیس چی داغی خواہ شی نو اغا حاصل اول خپل مقصد جوڑ کی د ماشومانو ذہنونه زمونږ د تربیت عکاسی کوي چې په ورکوټیوال مونږ صداغي مزغو کې واچو چې لوی شي هم داغي میوه مونږ ترا کوي صحیح وایې تاسو هم دغه خو غلطي شوې ده مانا خو سو کما اوس دا حال دی چې داغي هر خواهش هر ارمان پوره کول غواړي السلام علیکم وعلیکم السلام خوشاله اوسې لوري لګی چې تاسو رجا پسې راغلې یې السلام علیکم ماما وعلیکم السلام جوندیو سی سنگ دا زما بچی ز خیم ماما ز کورت تلل غواړم ما کورت بوزه خو تا ته دلته څه تکلیف ته ما ته راوستي نو کورت به دی هم زره سوما کنه پری دې چلاړ شي هيا رجا کورت تلل غواړي عزم چې انسان لکم سکون په خپل کور کې ملاویږي هغه بل زین وی مزنا بابي جوړ تاسو نه هیر شو چې رجا هم ستاسو دا ایڈیا پا وجه دے حد تر رسی دا تاسو تا اندازم شتا؟ ستا دا وینا سا مطلب دے دے زما پا وجه باندی خپل ځان وجلو کوشش کرو ستاسو پا وجه نه خو ستاسو پا وینا اکڑے دے امی تاسو اتا گوری دا سمرا بدتمیزی کئی لگیا دا ما حس بدتمیزی نه دا کڑے چسا خبر شوی دا زو ما غوی ما چالا دستا ویلو ضرورت ام نشتا سوری زمونږ د لاس تاسو د کور ماحول خراب شو نه نه آنٹی دا څنګه خبرې کوي تاسو دا سه هیڅ خبره نه ده تاسو په آرام کې نه دلته ز چای راوړم تاسو مو پریشان کیږئ دا تاسو خپل کور دی زه اوس راځم ګور رجا اوس دلته په اوسېدو سنور کا مکلتوب نه کی زتا دلتا صرف دے دا پار پریدما چی ستا طبیعت زر ٹیک شی بچے ماما دا کورما تخپل کور پا شانخ کاری بس مزنا بابی زما دلتا پا اسے دو خوش آلا ندا زبا حیاء یو دو رزو کے کنوینس کم بیا با درشم کورتا بچے ستا نا بغیر ما تا مغا کور رانوی جاڑخ کاری خوصو کما امستا دا خاطر اتا دل تپری دا مزا دو گورے بلکل نوے ڈیزائن را غلے ہو بس زرگر باندے میں پاکی لک چینجز ہو کب سنگ اخکولی ڈیزائن دیکھا نا خاخ کاری او دا ڈریس دا خو بداغی خاما خاخ وخیگی تاسو تا سنگ اخکاری لالا شا چیرا اونا مالا نا منگ چرتی لی دلی دیو نا اوری دلی چه مین دی پا خپل خوشحالو کی دم رلیوانی شی چه اگوی تا دا خپل زی مرزی خوشحالی اڑوخ کاری نا تو چه دا دم را پیسی خرچ کے زائع بشی اول دا زوی نا خو تپوسو کا اوز دا تپوس کولو حسم ندی پاتی کارڈونم چاپ شوی دی مین آگانی مشوی دادا نن نا پینزیش کا لولان دم شوی چه کل دا بابر پلار خاص تکویدنی پاورز انکار کرو او منگی دا ٹولو خلکو پا مخ کی سپک لو بابر بم دا هر سو کی چستام رستی ور سرا تو ویل سغواڑی ولی زدا بابر دا خوشالو دشمن ایم سا یاد ساتا جس شوی دی اغه بیام کی دیشی زماز وی زیدی ضرور دے ہونا فرمان نہ دے آبد خلکو پمخ کے ما کلم ٹٹ سرگی نکی
بس تاسو په خپل نظر هغه ته دنیا خول پرې دی. ډېر سړي چې د خپل نفس غلامان شي هغوی بیا د خپلې رسوایۍ خیال هم نه ساتي. هغه وخت به هم راشي چې کله ستا په ادبار گزار وشي او تا ته به هېڅ چېرته مرهم میلاو نه شي. د مزنا موډ نن سبا ډېر آف دی. داله سنبالول پکار دی بچې، ځکه چې کور کې بے خوندی پیدا نه شي. زه هم دې باره کې خبرې لره راغلم. کلو خبرو کارش درجا دل تو سیدل مزنا ډېر ډیسټرب کړي. ولی رجا سب تمیزی کړی د مزنا سره؟ مزنا تاغی نه شکایت دی، رجا خو ډیره معصومه جی نه ده. هم دغه خو مسله ده، هغه په زبردستی خپل مرضی کول غواړي. شکایت نه زد، بس دغه عزت دی چې رجا دې دلته نه. آرشته ته مزنا ته د رجا سایکولوژیکل پرابلم حوالے سره خبرو کا، چې داغه شخصیت دی وخت ذهنی طور دړې وړې دی، په دې کې د خپل ضرورت پیخیږي. او بچی رجا خو زمونږ بچی دا، هغه ځان نه څنګه بیلولی شو؟ تاسو یو ځل حیا سره خو خبر هو کې د مزنا پویول خو سي بیکار دی. چې حیا به غلطه یې نه سبب پویوم کنا، دلته خو دې دوانو د زړی ملګرتیا د ازمایش وخت دی. نن د رجا سبا د بلچا پراتلو مزنا اعتراض کولې شي. آرشه راتلو والا څوک منی کولې نشي رورا، او خود مزنا پویول آسان دی. بابا زما خیال دی چې اوس هم آرشته اخلاقی جرت شو کول پکار دی، چې د مزنا سره د ضرورتیا نه بغیر خپل جایزه خبره پی په طریقه ومني. او بچی کوشش وکړه. ته کوشش کول نه غواړې، گنی دا هغه هیرو سره دومره ګران کار نه دی. وجود کله درو نه بغیر ژوندې پاتې کیدی شي. زما د ژوند هر یو لمحه د غنوم سره تړلی شوې ده. یقین وکړه پما، دا ستا چې د مرګ او ژوند دا خبرې دي کنه، دا صرف په فلمونو کې خوند کوي. او رجا، ستا په دې فلمي ډایلوګونو اورېدو زما غوږونه کاڼه شو. بس یې کا، او دا خفګان هم پرېږده. خزه ټیکتا چې سوم کې کوا، خو واپس د راتلو لارې کلاوې ساته، ځکه چې په کوم لار تا قدم یې خدې ډېر زر به خبر شي چې مخکې لار بنده. زما په خبرو غور وکړه، او کله ځان سره هم مینه وکړه. خو وایه ته بس اسکې چې جوس یا کافی؟ زه جوس راوړم. زما د زړه بازارولو به ته چرې هم خوشاله پاتې نه شي. زه به لکه د سوري په شان تا سره یم. یو ملت پم را نه په سکون تیر نه کی ته ری د ماشان پریم دا زه پریم خودی. خو یاد ساته ستا جون زما مانت دی، یو لحظه بم را نه پارام تیر نه کی. زما په زړه کې صرف دی شان. تک لرالی سسامان پاتیو اغمی روڑیو تو فکر مکو، زه هیڅ چرته نیم روانه خو چې ستانه دي کړي کنه هغه به زه کوم. یو منټ صبر خو کا لری پلیز. کو تا د خپلې خور غس جبه روانه لیدلې وی کنه، نو زه به کلم نه ایسارو لمه. دا رجا او حیا په شریکه باندې زما په کمپټیشن باندې راکوزی شوي. دا ته څه خبرې کې مز نه رجا؟ رجا د ټول فساد جړ دے، هغه خو به زه اوچته کوم د کور به بهر لړکما.
نو زسو کما پتا باندې ما باور کړو تا باندې ته باور کولو غلطی نن زم کما ما رجا ام زما په کور کې ناسه دا ام زما خوشاله شو کولو لا نو اوس غواړی ته ایس مکو بس زما د لارې نړۍ شه گو ټو هیل فارید بھائی اگر ایکچولی ما تا دا ویلو ضرورت نشتا چی سا شوی دی او سا کی دو والا دی زا خود مشاره پا حیز دی پا دی پویول غوارا ما چی خپلو که اختلافات پا بند کمره که ختم کئی پا دی که عزتم دی او دا رشتی قدرم دی مزنا تا یوالوست و باشعور جینه او ته یو ډاکټرې بیا دا جاهلانه غونتې ژوند ولې کوشش کوئ چې خپلو کې دا معمولی معمولی شخړې خپلو کې اوارې کوي چې درېمګړي ضرورت پکې رانه شي کله چې یو درېمګړی د ښځې خاوند تر منځه راشي نو ژوند د ښځې خاوند د خپل اختیار نه وځي آی هوپ یو کین انډرسټینډ ہیلو بابر رجا خبرې کوم ته ولې ماته بار بار فون کې خپل او زما وخت تبا کې بابر دا څه هم وایا رجا مستا غوندې ډیر جینې جون کې ونه کتا تم را چې پټو کتا ما سره کړې و بغیر زما د اجازه ته زما کور ته رالی او اوسم داسې حرکتونه کې چیرې ته ماته دوباره فون وکړ آئی ایم ٹیلنگ چیز بس تا مور تو وین آئی فیل چې ته ماته بار بار کالونه کې او ما ذهنی ٹارچر کې مل گرتیا خو دومره غټه سزا مرا کوا بابر ما او زما فیلینگز خو دومره غلط مګنا سٹاپ اٹ رجا رجا ور کو لاو کا رجا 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 ور کو لاو کا رجا ز حیا یم ور کو لاو کا استاد سما پسر کا سمیر رجا رجا تا ور ولی نو کو لاوے سو شو دمرا ور خطا ولی تا سو مالخ پل فون را کو لے شی ہیلو بابر ز خبرم طالب ضرور ریلائزیشن کیگی ماتا تا فون دیدا پارا کڑے دے چے کمنگ سنڈے ل زما کوئی دندا کچرے تا ل ما سر ملاوی درینو سنڈے ل زم کور تراشا ما سر ملو شیو زما چن غلی سرم نہ بابر دبا خام خاغ بابر سر خبرے کئی رجا رجا ور کلاو کا رجا زما گا گاوری تا رجا ور ولی نہ کلاوے تا سو شو پتا وردی والے زان پسی بند کڑو اوا یا کنا جواب خورا کا رجا دل تکینا رجا خبر ادا ماتو آیا بابر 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 کوئی دن کئی نندا ہگا کوئی دن دا سبالا بھائی وادم ہوشی او تے داسے پا جڑا جڑا زان لولی زڑا خوری اس خو ستر گیو گڑا واری جا اسی خو تاسو دوارا ماخ پلا دشمن گنے خوز دا حق دا خبری نکلوم شاعت نپاتی کیگم او تالوم خپل حق اغستل پکار دیم
تالا پکار دی چې دا غد کوې دن پورا زغه کور لور اسی او دومره غوبل جوړ کی چې مولا د زوی د کانو پته ولګي او استاد مینه پته ولګي نه تب داسې چرم نکه او مزنا بابی تاسو تاسو داسې فضول ائیډیاز مو ورکوي ورلا ځکه چې امی ماتوي چې په کومه لار کې ازغي وی او کومې رشته تکلیف درکې مونږ له هغه نه ډډه کول پکار دی او ته د مزنا بابی په خبرو بالکل غوږ ما ګروا ته اورې کنه تب د مزنا بابی خبرو له توجه نه ورکې داوس بچی ستا مور ستا کوي دن کوي واده نه کتا ته چری منظور نه نو ټیکټ واخله دوبه ته لاړ شه س کوې دن پری دمو دوبه ته لاړ شم ها او ما غو کوم چې ستا پلار کړو بس نن سبا ماحول په حساب طریقه بدلګه تاسو ما د ډیټ په نقشې قدم مې روانوي بچی کوې دن ته چتړون وی او زمون خاندان کې دایي حیثیت نه لري خو ماما بس سوچ کوي دا غي ټول ملګری انګیج دي په دې فنکشن کې بچی صرف خپل سوچ کوا نن سبا خلک د خپل فائدې سوچ کوي او ما ته خوخکاری چې لکه ستا د مورم په دې کې څه فائده ده د مور احترام په خپل ځای خو بچی واده په خپل خوخه وکا کوې دن خو نن سبا د وړو لوبي دي تاسو چې بابر ته غلطه لار خایې ثابتول څه غواړې زه هیڅ هم ثابت کول نه غواړم ما ته صرف د بابر خوشحالي او خوخه خوګه ده خو ته چې خپل مرزي او خپل خوخه په خپل زی ورته پی زه د دشمن نه نیم زه به د پاره ټیک فیصله کوم او تاسو د ته په غلطه لار خولو باندې دشمنی کوي دی خاندان سره ما سره او د سره ډیر په خو مام خپل زوی له یو فیصله کړی و به تر فیصله خو زما زوی زما فیصله و نه منله او تا سره واده وکړو او ما دا واده قبول کو ولی تا قبلول زما غلطی و من کې لري ته حیا